बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। रज़ू अलका नोस्टार्ट ऑफ रुफबल पिंजम लेक्चर ना आप पिंजम लेक्चर के मंगा खबर को प एनालिसिस ऑफ आइट्रेटिव एल्गोरिथम गुरे पदे के मंगा दे नमक की मुँह खबर पर से बांधे कोला दे नमक के मुँह खबर वो कोला पर असिम्प्टोटिक नोटेशंस बांधे असिम्प्टोटिक नोटेशन मंगा ओवेले दे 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 पारा चिदा मंसरा यो मैथमेटिकल वे दे यो मैथमेटिकल वे टू रिप्रेजेंट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी ऑफ एन एल्गोरिथम यानी मतलब दा दे लकानो चिमंगा कवाड़ो दियो एल्गोरिथम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मालूम को अवागा मंग मैथमेटिकल रिप्रेजेंट को नो दे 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 पारा मंगा असिम्प्टोटिक नोटेशन इस्तेमाल हो सो माय डियर असिम्प्टोटिक नोटेशन मंगो वेले चिमंग सरा बिग ऑफ ओ हमेशा मंग चिवाड़ो मैक्सिमम टाइम वर्स्ट केस अपर बाउंड वाड़ो चि पैदा को और पदे के मंगा इंटरेस्ट हो सो नो मंग अच्छे इस्तेमाल हो बिग ऑफ ओ नोटेशन इस्तेमाल हो कचीर तमंगा वाड़ो बेस्ट केस पैदा को नोबेक ओमेगा नोटेशन मंगे इस्तेमाल हो चेर दे दिया एल्गोरिथम बेस्ट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी मंग सरसो न देनी मिनिमम बदा सुमर वक्त की एग्जीक्यूट कीगी कचेर तमंग वाड़ो दे दे एवरेज लेवल रौबासु नमंग दे दे एवरेज लेवल दे पारा चे दे बेक थीटा नोटेशन इस्तेमाल हो पदी बाने मंग खबर हो कोले वो समंग मकसद चे दे लकानो दा दे चिमंगा एल्गोरिथम चे एनालिसिस दे एल्गोरिथम को फर्स्ट कमंग सर यो प्रॉब्लम दे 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 प्रॉब्लम दे पारा ताउस तमा पर स्टार्ट के मवेले चिमंग सर के देशी दियाव नजियात अल्गोरिथम यानी दियाव प्रॉब्लम दे पारा मोर देन वन सॉल्यूशन मंगोलरू नो उस पदे के मंग तस्वाल दा पैदा कीगी चि पदे के बेस्ट अल्गोरिथम कम योवी नो मंग चि बेस्ट अल्गोरिथम मालूम हो दे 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 पारा बैत मंग सर खपला यो स्टैंडर्ड क्रिटेरिया मौजूद है चिमंग संग कवले शुचे दा अल्गोरिथम बेस्ट है नो पदे के बमंग दे ताना दान दे ची टाइम कम्प्लीट टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वाले जमन को कस दल तजिया दे टाइम कॉम्प्लेक्सिटी व मंगरा उबासु स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी व मंगरा उबासु नो दल ता मतलब दा दे जमन पदे लेक्चर के फोकस पदे बांधे दे कार मंग पदे बांधे को चमंगे वाल एल्गोरिथम यो प्रॉब्लम दे पार मंग सॉल्यूशन रा उबासु यो प्रॉब्लम दे पार मंग एल्गोरिथम डिजाइन को नो दा एल्गोरिथम ब मंग सरा दो बरखो मंग डिवाइड को यो तमंगवीले शो लकानो आइट्रेटिव एल्गोरिथम बल तमंगवीले शो रिकर्सिव एल्गोरिथम उस व्हाट इज द डिफरेंट बिटवीन आइट्रेटिव एल्गोरिथम एंड रिकर्सिव एल्गोरिथम द दोनों तरमाइंस फर्क से शेयर लकानो गुरे मंगवयु कना चे आइट्रेटिव एल्गोरिथम हा एल्गोरिथम तमंगवयु चे पागे के मंग लूपिंग स्टेटमेंट यूज को यानी आइट्रेटिव एल्गोरिथम इबारत दे हा एल्गोरिथम सखदे चिपहागी के मंग ये ओ प्रॉब्लम दे पारा सॉल्यूशन क्रिएट को नुमंग चिपहागी की कम स्टेटमेंट कारो यानी मतलब दारे चे ट्रेटिव बेस चिमंग कम सॉल्यूशन द प्रॉब्लम दे पारा सॉल्यूशन रो बास नुमंग पागी की लूप्स लूपिंग स्टेटमेंट कारो यानी मतलब सच एज अ फॉर लूप व्हाइल लूप डू व्हाइल लूप एंड सो ऑन यानी मतलब दारे चिमंग सर टाइप ऑफ लूप चिकुंगी मंग दगा टाइप ऑफ लूप या मंग चे देव प्रॉब्लम दे पा यो प्रोग्राम लिखो फर्स कस ताउस तवाय मा चे मंग यो प्रोग्राम लिखो मंग दल दली कलिम दे चे ताउस माता दे वादा पिंजा नंबर ऑफ फैक्टोरियल राव बात है यो कांस्टेंट नंबर ज ताउस ता दर कुमान नो दे दी पिंजो नंबर ऑफ फैक्टोरियल दे पारा ताउस प्रोग्राम मा तली कले शे सिंपल लूप की दा प्रोग्राम मा तली कले शे फंक्शन की दा प्रोग्राम मा तली कले शे एंड सो ऑन यानी मतलब में दा दे चे मंग खबर अपदी बांधे कहो चिकला मंग यो एल्गोरिथम डिजाइन को नुमंग बया मतलब वो यू चेरा दिदे अल्गोरिथम दे पारा मंग सॉल्यूशन लिखो नु या मंग दा आइट्रेटिव अल्गोरिथम या बदा मंग सरा रिकर्सिव अल्गोरिथम नो सादा खबरे को दिल तो उस मंग पर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी बारे खबरे को इंशाल्लाह उस मंग सरा हेस मसला ने पैदा कीगी मंग चे अखबर टाइम कॉम्प्लेक्सिटी वो स्टार्ट को नो इंशाल्लाह तो अफ्ता सवाल ने भी गुरे मंग वो चे आइट्रेटिव अल्गोरिथम हर एल्गोरिथम दे चपागे की लूप स्टेटमेंट इस्तेमाल शुको रिकर्सिव एल्गोरिथम या हर एल्गोरिथम दे चपागे की मंग फंक्शन यूज को यानी मतलब दा दे च फंक्शन कॉल इटसेल्फ अगेन एंड अगेन यानी रिकर्सिव एल्गोरिथम दल तस लूप औ प फंक्शन बांधे वो उस पास न कुम से कता सु फंक्शन हम माना खपे जने औ लूप हम माना खपे जने च लूप के मंग सरा कंडीशन दे
इनिशियलाइजेशन दे, कंडीशन दे, टेस्टिंग दे, इंक्रीमेंट ऑफ डिक्रीमेंट दे, फंक्शन के मंग सर सुशेदी मतलब पति टूल बाद इसका सर खलास दे दल तो सिर्फ दोन कंसेप्ट आस जोड़ा वही जो आइट्रेटिव अल्गोरिथम हग अल्गोरिथम दे जग मंग सर लूपिंग स्टेटमेंट बेस कार गई और रिकर्सिव अल्गोरिथम हग अल्गोरिथम दे जग मंग सर फंक्शन बेस कार की यानी मतलब अगर पखवल जान की फंक्शन बाद कार की یعنی مطلب دا دی کال اٹ سیلف اگین ان اگین یعنی دا فنکشن هر وخت کال کولای شو هر چیز ته کال کولای شو من فنکشن کی وی چیر مطلب یو لائن اف کوډ لیکو دی غی کوډ دی ریپیټیشن ته بیا ضرورت نشته هغه فنکشن چې هر چیز ته من کال کو هغه کوډ من ایگزیکیوټ کولای شو هغه کوډ نه من ګټ اخیستلی شو مالکانو خبره پدی باندې کو چې دلته راځو منګه چوس ټایم کمپلیکسټی راو واسو نو من به اوس په دې لیکچر کې iterative algorithm پر نظر کینی سو یعنی چې looping statement چې کوم پکې استعمال شوی رازو لکه څنګه چې تاسو ته مخ کې ویلې find factorial of a number using recursion یا recursive algorithm چې کوم د موږ سره بیا د تیم چې هم دغه factorial دی او پروګرام لپاره تاسو پیدا کی مطلب یو عادت تاسو ته زوی مچې فرض کا پیزا شپا ګلاس ان سو اون مطلب n نمبر مونږه خلو iterative base من کولې شو چې یو فاکټوریل د یو عدد لپاره من یو فاکټوریل چې من لیکو د یو عدد هغه من ترو فنکشن هم د دې لپاره من پروګرام لیکلې شو او ترو لوپ هم دا کولې شو نو سوال دلته دا دی لکه سوال دا دی چې تاسو ته زوز دا وایم چې آیا من سره دا الگوریتم یا دا پروګرام چې تاسو ګورئ دا الگوریتم بیس دی کدا یو بیس دی یا دا پروګرام من سره خدای کدا خدای اوس پدې کې یو کس وی کنه چرا موږ سره دا خدي ولی خدي وای چې مطلب په دې کې لاین اف کوډ کم دی موږ وی صحیح ده بل بل کس خبره کوي چرا دا موږ سره خدي ولی خدي ځکه دا موږ سره ایزی ټو انډرستانډ ایزی ټو امپلیمنٹ مطلب دې په خاطر باندې موږ سره خدي نو دلته اوس زما مطلب دا دی لکه چې موږ په دې کې ویلډ میجرمنٹ او ان ویلډ میجرمنٹ تاسو ته خیم چې مطلب من په سش باندې کار کوم چې من اوس یو الگوریتم معلومو چې د بیسټ الگوریتم من سره کم یو دی آیا دا الگوریتم من سره بیسټ دی کدا الگوریتم من سره بیسټ دی نو په دې کې من سره یو څه خبرې مار اخیستې تاسو ته لکه فار ایگزامپل مار اخیستې میجرمنٹ ټیکنیکس مطلب من د دې میجرمنٹ لپاره څه کرایټیریا لرو فرض کوم هم دا خبره کو چې فرض کا دې الگوریتم تم ګورو دې تم ګورو یو کس وی چې نمبر اف لاینز نمبر اف کوډز چې کوم دي دا د دې کم دي د الگوریتم بخي یو کس دا خبره کوي چې ایزی ټو امپلیمنٹ اور ایزی ټو انډرستانډ مطلب د دې امپلیمنٹیشن د دې انډرستانډینګ چې دا ډیر سیمپل دی دا بخي بل کس د دې ټایم کمپلیکسټی باندې خبره کوي چې ټایم کمپلیکسټی یا ټایم ایگزیکیوشن چې کوم دی ایگزیکیوشن ټایم رننګ ټایم د دې چې دی کم دی همداسې سپیس کمپلیکسټی چې دی د دې کم دی نو اوس دلته زه تاسو ته سیمپل خبره راکوم چې موږ سره نمبر اف لاینز یا نمبر اف کوډز چې موږ سره کوم دي دا موږ سره ویلډ خبره ده که ان ویلډ خبره ده لکه دا خو ظاهره خبره ده چې دا موږ سره ان ویلډ خبره ده ولی ان ویلډ خبره ده اوس تاسو په کلاس کې زه یو پروګرام تاسو ته در کوم چې فرض کا یو پروګرام تاسو ته در کوم چې فار ایگزامپل تاسو د نېچرل نمبر لپاره یو پروګرام ولیکئ prime number de pare yo program uli kai let's suppose am da factorial de pare yo program uli kai no ki dai shi chi matlab different kasan different kasan different technique na kar wa khli de yo kas line of code may be less shi de bal pinda shi de bal tri shi de bal salur shi no dal ta khabar da shu chi da experience pore depend khabar shu yo kas pa dir experience tari ki de sha ga dodre le no ki da code ki yo kas ba experience na ri ga bal las no no da mang sara valid measurement na de یعنی مطلب دې ته موږ ویلډ نه شو ویلې ځکه نه شو ویلې چې دا موږ سره ډیپند نه دی ثابت نه دی په دې خاطر باندې چې دا تاسو ما ویلې چې دا ایکسپیرینس پورې ډیپند لري نو موږ په دې باندې فوکس نه کوو یعنی دا موږ پرایمری خپل پرایمری میجرمنٹ کې نه راخلو که سیکنډری میجرمنٹ کې راخلو ورته ویلې شو یعنی مطلب موږ په دې باندې فوکس نه کوو چې دا الگوریتم موږ په دې باندې سپیسیفایډ کو چې دا ځکه بیسټ دی چې دې لاین اف کوډ کم دی نو هغه پروګرام چې وبل کس لیکي لاین اف کوډ به کمی مطلب اغه نه خو بیا دا موږ سره خوشو نو مطلب دا بیس ان ایکسپیرینس خبره شو ایزی ټو امپلیمنٹ زما ایکسپیرینس زیات دی زفرس کې یو الگوریتم چې دی زما په خپو یې کومه کې دې شي تاسو په پوینه شي بل پروګرامر په پوینه شي دا خو ماته ایزی ټو انډرستانډ شو ایزی ټو امپلیمنٹ شو
نور کسان خو په دې نه پوهیږي ډیرو ته به دا مسلې هغوی ته به ډیفیکلټ وي ډیفیکلټ ټو انډرسټینډ به وي مطلب دا دی لکانو چې دا هم موږ سره ویلډ میجرمنټ نشي کېدی مطلب یعنی موږ داسې خبره کوو کنه چې فزیکل موږ ویو کنه چې فزیکل دا پروګرام ته اوس ګوري دا ګوري چې موږ سره بیسټ کم یو دی ګوره دلته موږ سره خبره دی اسیمپټوټیک نوټیشن شو چې مطلب اسیمپټوټیک نوټیشن موږ د دې لپاره استعمالو چې دا موږ سره میتھمیټیکل ریپرزنټیشن کوي د څه شي د انالیسس اف الگوریتم چې موږ یو الگوریتم انالیسس کوو بیسټ کیس ورس کیس ایوریج کیس چې اس ٹائم کمپلیکسٹی ہم منگ سرا کمپیوٹر آرکیٹیکچر پوری ڈیپینڈ دے کمنگا لکہ مطلب لوجیکل خبر ادا وہ کو لکان اس منگ سرا دا پروگرام دے دا منگا پ کو ٹو ڈو یا پوائنٹ ایم تھری یا پوائنٹ ایم فور کرن کو دا پ کو آئی فائیو کرن کو مطلب دا خو منگ سرا کم ٹائم اخلی دا منگ سرا زیاد ٹائم اخلی دے کمپیوٹر آرکیٹیکچر منگ سرا چی دے نظر دی تا بیسٹ دے خد ہے خد کوالیٹی والا دے مطلب کور آئی فائیو کمپیوٹر تا سو گوری دے آگے سپیسیفیکیشن ہو گوری او دے دے نو دل تا زمن خبر اپا دی باندے ندے لکا منگا چی اس دل تا خبر ادا کو کنا یعنی دے دے میجرمنٹ تکنیکس دا زمان دا مطلب دے چی منگا اسویو کنا چی دیو پرابلم دے پارا منگا دیو نزیاد سولوشن لگو منگ ویو کنا دیو پرابلم دے پارا منگ دیو نزیاد سولوشن لرو نو منگ اسیو چیر دا بیس سولوشن با منگ پا کسنگ پیدا کو چیر دا بیس سولوشن دے دا بیس الگوریتم دے نو دے دے پارا چی دے زما ټول فوکس پا دی باندے دے منگ با چیر تا خبر کو منگ با پا اسیمپٹوٹیک نوٹیشنز باندے خبر کو نو ظاہر انتا اس لما یا دو پروگرام را خیستی دی منگ با دے دی ٹائم کمپلیکسیٹی باندے اس خبر کو انتا ستا اس لما یا دو پروگرام را خیستی دی دے نیچرل نمبر چې مطلب موږ وی چې نیچرل نمبر تاسو راو باسي ریکرژن پتلو باندې دا د دې لپاره الگوریتم ډیزاین کې او ایټریټیو پتلو باندې هم دا موږ سره د دې لپاره الگوریتم ډیزاین کې اوس موږ چې دلته راځو خیر دا کومه خبره چې ما تاسو ته وکولې موږ همیشه چې ټایم کمپلیکسټی راو باسو الکانو ټایم کمپلیکسټی چې دې ګوري یاد ساتي منګه میشا بیگ اف او په نظر کې نیسو میکسیمم ټایم په نظر کې نیسو وای چې دا پروګرام به میکسیمم څومره ټایم کې رن کیږي نو د دې لپاره ګوري کچې ته من سره لکه دلته اوس زمنګ ټارګټ چې د لکانو زمنګ ایټریټیو الگوریتم باندې خبره ده یعنی ایټریټیو الگوریتم نو مطلب زمنګ دا دی چې لوپینګ سټیټمنټ په خپل یوز کې استعمالای نو اوس من سره کچې ته کانستانټ ټایم سټیټمنټس وی کمنګ یو لوپس انالیسس کو کمنګ دے نیسٹڈ لوپ انالیسس کو کمنګ سیکوینس اف سٹیٹمنٹ وی کنڈیشنل سٹیٹمنٹس وی مطلب پدی کی کمنګ سرا ہر بیسس وی دی خپل رولز دی من بده دی ٹائم کمپلیکسٹی سنگ اکاؤنٹ کو من بس سنگ وی چر مطلب دا من سرا دی ٹائم کمپلیکسٹی دو نہ دے بیگ اف او من چپ اسیمپٹوٹیک نوٹیشن کی اس کو مات اف تو چا ہمیشہ من میکسیمم ٹائم بنا دے کی چر میکسیمم بدا سمرا ٹائم کی رن کی رازو من خپل یو پروگرام من راخیستے دے چون زمنګا سبجیکټ انالیسس اف الگوریتم دی لکانو په دې کې بزمنګ دغه سلایډ کې دې شي سلایډ تاسو ته ما اپلوډ کړی بیا چې زو ویډیو کوم سلایډ کې بعضی اگزامپل یا بعضی څه بدلی نو زما کوشش هم دا دی چې زه کدا تر اوسه پورې چې من کار کوم په تخته باندې زمنګ ټول کار وو نو چون دلته چې اوس مارکر اگر اخلو پوینټر راخلو دې مسلې کریټ کیږي نو دغه اگزامپل چې دی کې دې شي بعد یو څه تیرو بیر وی او کوشش کوی چې کم سلایډز ویډیو سره تاسو ته اپلوډ کوم اخه ګوري هغه بیا تر ټولو اپډیټ ون وی ګوري لکانو دلته موږ سره چې دی یو اگزامپل دی یو لوپ دی موږ سره ایټریټیو پروګرام دی یعنی مطلب لوپ سټیټمنټ یوز کوي موږ سره دا ایټریټیو الگوریتمز دی اوس د دې موږ ټایم کمپلیکسټی کاونټ کوو خو موږ په دې کې چې اسیمپټوټیک نوټیشن کې چې استعمالو موږ بیگ اف او نوټیشن استعمالو بیگ اف او نوٹیشن چې موږ سره ده اپر باوند ورس کیس میکسیمم ټایم چې موږ کاونټ کوو میکسیمم ټایم چې موږ معلومو نو دا غیر لپاره موږ بیگ اف او نوٹیشن استعمالو سو راز خبره کو په شی باندې لګو موږ فار لوپ اخیسته دي فار لوپ چې کوم سټراکچرز دي پاره تاسو خو پويږي انیشلایزیشن ټیسټینګ کنډیشن انکریمنٹ اینڈ ډیکریمنٹ سټراکچر چې موږ سره سره دي ینه د دې په هر څه تاسو پويږي دا موږ سره یو فار لوپ دی دا ګوره لوپ دا فار لوپ چې د موږ سره
sumra the day statement the para execute kiki nogora mangsara chide 0 de condition chide end time de da in pakhpala mangsara input numbers thi input number yani matlab har sake dilishi yo dua las panzo speta mangus dilta en akhisere no us the day statement de para da loop yani da mangsara chide da mangsara khpala yo constant operations thi da yo constant operation de da constant sabit de mangsara da loop de constant operation de para suzali ch execute kigi enzali execute kigi da us dilta khata stamavili ch input number mangsara har sake dilishi us en mangsara any number ke dilishi yani enzali mangsara de statement de para da execute kigi no chikala da enzali execute kigi no f of n padi ba ne gora mang mashki khabar yo kole da mangsara yo tabe de ch mangwili f of n de ch mang time complexity malum ho de time complexity mangsara chide big of o g of n de no f of n chide mangsara sa shesho سی من سره پخپله کانستانت ثابت ده ان چې د من سره دلته لوپ شو یعنی مطلب د دې کانستانت لپاره ان زلی لوپ چلیږي نو د دې اف اف ان ټایم کمپلیکسټی به من سره شي شي نو من سره ظاهرا خبره ده چې بیگ اف او ان یعنی مطلب دا ده چې دا سټیټمنټ لپاره دا لوپ بسوم سوزری ائیټریشن کې ایگزیکیوشن بسوزری کې ان زلی نو موږ د دې ټایم کمپلیکسټی څنګه معلومو اف اف ان از ایکوال ټو مطلب f of n is equal to big of o n da mang sara che sho de day time complexity sho mang gadal pas che mal de kam zina mang kui gujra de day time complexity da kam zi ki chiz mang operation ki ni kam zi ki chiz mang condition vi al ta mang guru che output sa che de so zali ki ki da kar sang ki ki kam as sal tar si ki aga mang kam kau de aga mang mathematical da sho kau che ra matlab mang sara de maximum time to razi obal example ra ګورې دلته موږ سره فار لوپ دی په دې کې چې دی موږ سره فار لوپ موږ سره د دې کانستانت اپریشن لپاره سو ځلی ایگزیکیوټ کیږي لوپ هپنس اینڈ ډیوایډډ ټو ټایمز اوس ان کې دې چې موږ سره لاس شو فرض کړئ یو نمبر ورکوم لاس نو اوس چې زه لاس کوم لاس چې یعنی مطلب اصل کی خبر ادا دے کمنگ دی تے نمبر سور کو ہم تا سو بھی پوئی گی کہ نمبر سور نو کو ہم سا مسئلہ نشتا دے نو اس گزہ چی تدل تا نمبر ور کما لس لس چی پدی باندی ڈیوائیڈ شی نو سو بشی پینزا نو منگ سر دے دینا چی دے دا لس زیرو چی دے لس ہونا کچھ نہیں دے کنا نو مطلب دا دے دیو دلی با زیرو تا دارن چی بیا با منگ سر فار لوپ منگ سر کار سنگا کیا لکانو کچا تا مسئلہ بھی گورے فار لوپ منگ سر دسی کار کی چیز منگ اول چکم ایگزیکیوشن دا فار لوپ چیز منگ رن کی گی اول زمنگ پوائنٹر پار اگزامپل دلتا دی دلتا چی دے زیرو دے پارا یو زلی دا سٹیٹمنٹ رن کی گی خود دے نمخ کی چی دا سٹیٹمنٹ رن کی گی دا زیرو دے کنڈیشن کی ٹیسٹ کی گی چی آیا دا دے دینا کچھ نئے دے مسائب کچھ نئے دے کن دے کچیر تا دا کچھ نئے ہوئے نو گورا اول زمن کرسل دلتا شو دویم دلتا شو رائٹ کلک اول دا دے شو دویم دا دے شو دریم زل دے پارا ڈیریک دلتا رازی یعنی دے دے پارا چھ دے دا یو دل اگزیکیوٹ کی گی سلورم زل دے پارا دلتا بیا انکریمنٹ کی گی آلی دی خو زیرو دے نو دلتا با ون شی نو ون بیا دلتا ٹس کی گی چھ آیا دلتا خوص من سر دا یو دلی ڈیوائیڈ کی گی لکانو گورے بیا نا ڈیوائیڈ کی گی دلتا خو من سر آلی دی پینز دی نو مطلب دلته موږ سره یو شو یو خو هم د پینزو نه کوښنه دی کنه نو زمونږ کرسل به چیرته راشي بیا بدلته راځي یعنی بیا دلته نه راځي ګوریا ساتي دینه بعد بیا چیرته راځي دلته راځي او دینه بعد بیا چیرته ځي دلته ځي ګوره د لوپ هغه سټرکچر تاسو جوړیږي خیر په دې باندې خو تاسو پوهیږئ زما مطلب په دې کې څه شی دی ټایم کمپلیکسټی به موږ په کې څنګه کار کوو موږ یو کنه چې دا لوپ موږ سره سوزلی ایگزیکیوٹ کی گی این ڈیوائیڈڈ بائی ٹو ٹائم ایگزیکیوٹ کی گی دے کانسٹانٹ اپریشن دے پارا یعنی این تک منگ ہر نمبر ورڈ کو نو دا منگ سرا امو گو نزلی ایگزیکیوٹ کی گی نو اس دل تا منگ سشے لیکو سمپل خبر ہے اف آف این از ایکوال ٹو دے تابی تا چی منگ کم پیدور قیمت ورکو منگ لیکو چی مطلب کانسٹانٹ چی کم نمبر سی سرا کانسٹانٹ نمبر ملٹیپلائی ون منگ مطلب دا چی کم ڈیوائیڈ کو یعنی یو پر دو چی منگ سرا دے ملٹیپلائی این این چی منگ سر لوپ دے نو اس چی دا منگ زرب کو دا منگ خپل زرب کو کانسٹانٹ نمبر یعنی منگ سر کانسٹانٹ نو منگ سر بیام سو شای لاست رازی بیام منگ سر چی لاست رازی اف آف این از اکول ٹو
big of O n yani de time complexity mang sara se share n de zaka n ta kam har qimat war ko no matlab de agi de para da constant am go nazari chali gi kha razu yo bil example ta guri mang sara da nested loop shu nested loop da mang sara che de दम सरा आउटसाइड आउटर लूप इनर लूप चमंगोरती दम सरा द आउटर लूप या आउटसाइड लूप चमंगा ओरतली कले दे दम सरा यानी कचीर ते दम सरा यो जले एग्जीक्यूट छी यानी ते लकदा जीरो जले एग्जीक्यूट कीगी द ओरत सुन जले एग्जीक्यूट कीगी द ओरत एन जले एग्जीक्यूट कीगी दे दे स्टेटमेंट द परता उस स्टेटमेंट द हम यो एग्जांपल रखिस्ते ने मतलब दम सरा हर से कीदले शिष्टा सु बेदल त चहल से कोट लिखे یعنی د دې هغه ایگزیکیوشن ټایم موږ کاونټ کوو د دې هغه کار څنګه دی ګوره ایټریټیو الگوریتم بیس باندې موږ خبره کوو نو کچیر ته دا 0 زلی رن کیږي نو دا په ان زلی رن کیږي کدا یعنی د دې هر یو زلی ایټریشن د لپاره به دا ان زلی کاونټ کیږي نو اوس موږ سره یعنی د دې کانسټانټ اپریشن د لپاره نو موږ اف اف ان از ایکوال ټو سی ملټیپلای ان ملټیپلای ان نو موږ سره چې دا موږ سره انر لوپ شو دا موږ سره اوټر لوپ شو یعنی مطلب دا موږ سره اوټر لوپ دا موږ سره انر لوپ دی اوس دا چې موږ زرب کو دا موږ سره چې کیږي سی ملټیپلای ان سکوئر نو اف اف ان از ایکوال ټو یعنی سی خو موږ سره یعنی هر څه کېدلی شي یعنی ان ته موږ هر نمبر ورکولې شو خدا د دې لپاره چې دی ان زلی کاونټ کیږي نو موږ د دې loop a time complexity ch liku no mang da dis liku ch f of n is equal to big of o n square no da de time complexity shwa razu al kano yo bal example rakhlo padi ki gura mang a simple loop yani matlab kam ch mang sara nested loop de yo mang sara simple loop de no simple loop ham mang ko nested loop ham mang ko us da dwala mang sang ra sada khabar ko da mang sara ch de د دې سټېټمنټ لپاره ان ځلی چلیږي یعنی مطلب دا سنگل لوپ اپریشن دی دا نېسټډ دی خو د دې لپاره چې دا یو ځل ایگزیکیوټ کیږي دا ان ځل ایگزیکیوټ کیږي نو موږ لیکو څنګه اول دا یو لوپ شو موږ سره دا دویم لوپ شو موږ لیکو اف اف ان از ایکوال ټو یعنی د دې هغه پروسس باندې فوټو سو پويږي چې د دې یو ځل ایگزیکیوشن لپاره یو ځل ایگزیکیوټ کیږي دوه ځلې درې یعنی دا ان ځل ایگزیکیوټ کیږي او د دې یو ځل لپاره دا ان ځل ایگزیکیوټ کیږي نو موږ دلته لیکو سی ملټیپلای ان प्लस ځکه دا یو خو د دې ټایم کمپلیکسټی په موږ سره کانسټانټ یعنی دا کانسټانټ د لپاره دا ان ځلې چلیږي دا یو سټېټمنټ دی موږ سره موږ راخېسته دي نو موږ دلته لیکو چې فار ایگزامپل سی ملټیپلای ان پلس دویم لوپ کې موږ لیکو سی ملټیپلای ان نو موږ دا د سینې لیکو چې فار ایگزامپل سی ملټیپلای ان پلس سی ملٹیپلای ان سکوئر نو موږ پدې کې اوس ټایم کمپلیکسټی کې تاسو وګورئ موږ همیشه دا خبره کوو اوس دلته موږ چې دی دین اول صرف نظر کې ګوته کوم ماکسیمم ټایم په نظر کې نیسو موږ بیگ اف او په نظر کې نیسو چې کم نه کم ټایم خو دا د خو زیات نه زیات شې شو بیگ اف او ان سکوئر نو موږ دا په نظر کې نیسو نو د دې ټایم کمپلیکسټی چې شو موږ سره اف اف ان از ایکوال ټو بیگ اف او ان سکوئر دا د دې ټایم کمپلیکسټی نو خیر دا تاسو ځان سره یو ځل یو ګورئ ان شاء الله مسله باندې درته رازو من سره چې دی یو بل لوپ ایگزامپل دی وای لوپ دی من سره مثلا دا من سره ایگزیکیوټ کیږي یو ټایم او دا چې دی من سره ان چې دی کمپیریزن دی کنډیشن دی من سره او دا من سره فار ایگزامپل لیټ سپوز دیر از کانسټانټ سی سټپس مطلب دا موږ سره فرض کړئ چې موږ سره کانسټانټ سی ثابت ده او دا موږ سره چې دی لکانو دا موږ سره ایگزیکیوټ ان ټایم یعنی دا سټېټمنټ موږ سره څومره ځلې ایگزیکیوټ کیږي ان ټایم ځلې ایگزیکیوټ کیږي ځکه دلته کنډیشن تاسو ګورئ کنه کنډیشن کې چې دی موږ سره ان یعنی آی از لیس دین اور ایکوال لیس دین ان د وای لوپ سټراکچر بیس باندې خو تاسو خو پوهیږئ هغه مطابق خبره ده نو چې ان زلی دا کاونټ کیږي نو مطلب فار لوپ کې چې څنګه مونږ خبره وکړه نو د دې چې ټایم کمپلیکسټی مونږ راو باس مونږ سره څه شی دی بیگ اف او ان اخر کې یو خبره کوله کانو دا خبره د څه کوله کچیر ته مونږ سره کنډیشن وي یعنی مونږ په دې ټایم کمپلیکسټی باندې نور مثالونه راخلو مونږ ډیر کار کوو
دل تمنګ لکه سمپل لوپ باندې کار تاسو کو نیسټډ لوپ باندې کار وکړو دواړه کمباین کړل مطلب تاسو په دې باندې پوه شولې چې را موږ ټایم کمپلیکسټی څنګه کاونټ کوو دل تمنګ نمبر اف اټریشن کاونټ کوو دل تو ګورې تاسو موږ یو کنه یو سمپل یو کنډیشن دی اف سټیټمنټ او سټیټمنټ 2 د سی وی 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 سټیټمنټ کچیر تا سټیټمنټ 1 رن big of o n time n statement 2 runs in big of o n square time in first case suppose taso this first case kachirta if condition ki mamanga time complexity ra basu kudal ta taste yo zihniyat jod wala kan manga da khabar ko kachirta zamanga da statement 1 che de pa if condition ki da n zali execute chi run chi statement 2 n square zali execute chi with the time complexity mamang sarasa chi ظاهرا خبره ده چې موږ همیشه میکسیمم خبره پر میکسیمم په نظر کې نیسو نو موږ په دې کې چې د دین اثر په نظر کې کو چې را دا خو کم نه کم دونه ټایم اخلي نو موږ وی چې میکسیمم ټایم به سونه اخلي نو موږ وی چې مطلب د انالیسس فار دیس ایگزامپل ابوف ایس نو موږ ان سکوير په نظر کې نیسو یعنی میکسیمم زیات ټایم چې د موږ سره داخلي ګوري موږ دلته خبره په دې باندې وکولاله قانون چې فرض کا زر اعظم دل تیو اگزامپل لکم کانسٹانٹ ٹیم لکم منگو یو کنا یو سلائیڈ منگو باتی شو ہے خیر پا ہر صورت گوری منگو یو کنا چیرا مطلب منگ دیو پرابلم دے پارا یو نزیاد سولوشن نو دے دے پارا چی دے منگو یو چی سپو یو کو چیرا پا دے کی بیسٹ سولوشن کم یو دے نو منګه ویلې چې را میجرمنټس چې کوم کرایټیریا موږ سره وی کوم ټیکنیکس ویني تاسو وی چې را د دې نمبر اف کوډ موږ ورو دا زیات دی دا کم دی دا ویلټ خبره نه دی ځکه موږ په ایکسپیرینس بیس باندې خبره کوو په دې مې تاسو ته خبره وکول هغه ان شاء الله تاسو سره وګورئ نو ټایم کمپلیکسټی چې موږ معلومه ولې کانو موږ همیشه بیگ اف او په نظر کې نیسو میکسیمم ټایم په نظر کې نیسو وی ګورې کبه هم چاته سم مسله و ان شاء الله سره ډیسکس وکړو نور ایگزامپل کارو نو